كم مسلمان خبر کو بیا سیزن میں میں سخت چبو قسم کھا یا یو گایا یو یو تا پھر دے گا جبر بو جبر دم کم چھ تا جبر دم کم دبل تو کون شو بس خبرن چھو دے کھا تو بس جب وانا ان ما هو شفاء ورحمة مسلمان تو تو مسلمانان بیا زنده چی شو ویش تو ما دغه چ ګنا نشته کی اسی او کم کم تکلیف فرق وي تاسو درا چټ ولا تو څنګه تو تو کو د چټ تو کوم کمل ورته تو کو شوالا ها الا دا سی پک وای نور پچې کوي بس دا وګوره تعلیم یافته سبب وای مور بلار خدمت پر کوي منډه سره ګوري تو څه دغه ظلم کړي ظلم نه کړې نو بیا ویل تاسو ظلم کو که څو او که تاسو ستو کړو ما چو بیا کدا ما چو ته ورته د ظلم کې کپن مګر د ظلم کې نا ګونګې څه یې تو جواب خلاص شو ان ته ورته ظلم کې څنګه کې ته خسر یې کنه څنګه ته خلاص ته خو فرشتای ته خو وسوې چې مطلب ټول ګنا په کې نشته مسلمان نه پری فرق وره چې ګنا نشته ابل یې سره ورکو ته سره ورکې وتا تو څه دوه سره سه وري نو ته ته بیا څنګه راغلې وتا ها ته خو چې موږ دواړه مسلمانان یو ابل مسلمان دی دروغ ویل کو دروغ جنو سمېږي ک کتل دې کنده څړ خو ستو و چې زور تکا ګوم د څړ ورته تو تا وکړو وای چې دا سې زه کوم کا و ته کې کنه کې ونه نه تو وسونه زور د څړ کا ګوم وستو ویل دا خبيسه څنګه ته بغار شه دا سې زولم ها تو بشوا تو بشوا څو غسان ها تو بشوا څو غسان تو بشوا دوارو چې بچي اخری اخری بچی شیشی اخری بچی زناور بچی وها کینده پاره مګیر کړی او بیا له ورته چټ مات کړو بدل بیا ته تاسو ګور ته چټ ماتو صحیح شو چې دوکاو نه کو دا مې سټو کې وکړ بل در سره ظلم کوم بسم الله الرحمن الرحیم و الکلمه لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم من دوارا واداکو قران سره چې دوکا به نکو چې بیا ودی نن دوکې نه راځو پر کار ژوند ته به پریدو سټ پورته نه ته وو نور تکلیف هم نه ورکو ک دوکا نه کړوا بل ځل پتر اغه سزا راکې چې دواړه هم رکړي نه صحیح ده وادا شو ک دوکا شو زه به درې هفته بعد بیا راغو انا مرکو ما بس واچ کو تر کو چبا ته ګرځو کو شپه دواړه وځي نور څه وځو شبا څنګه ته خار کم دي خبر خبر چا زوي ان کله ته چ خريم واخ ته ولج خريم واخ ته ول کنه واخ ته اګورو تاسو اون کته افتخار نه مایو او د خبر جنسي سره تعلق ساتي د باندې دوه جناتو او دوه ځلې راغلي الحمدلله موخه جنات بیا موږ حاضر کړو جناتو چې موږ بیا نیو راغلي دغه چې څه تکلیف ورکول او څنګه خپلې وایي ته له مخکې ورو څه تکلیف راغلی مخکې ماته داسې تکلیف راکول چې د مارې نه به ونی و مو بیخي به بس نو روټه ته پری خو دو نو به مونږه او دسته پری خو دو او اوس ماشاالله چې دې مولا ته راغلي ډېر ټیک شوی ما او مخکې نه به ختاره مو او پیران میدان خو بیا کور ګربند نه راغلي نه نه بیا نه دی راغلي ته دا فیلډ کول چې ما باندې پیران مستو ده او پیران در باندې کور کړتل امو دم نه مخ استاد دم نه مخ کې ما باندې راتلو چې بیا تا تر هغه ما غنه بعد بیا 20 دن بعد تر وختم ضرور غرم شو روغي بیا باندې پیران نه راغلي ته کم زی زه خیبر خیبر کې کم زی شاکس شاکس